الله الرحمن الرحیم. راځو نن په ویب ډیزاینینګ یا ویب ډیولپمنټ کې دویم نمبر پروګرام سټارټ کوو. HTML نه پس چې کوم پروګرام دی CSS دی. واټ از CSS؟ څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د ویب ډیزاینینګ یا ویب ډیولپمنټ اول لومړنی پروګرام چې دی هغه HTML دی. HTML نه پس په دویم نمبر کې چې راځي CSS دی. یعنی HTML موږ تاسو ویلو چې HTML کې موږ څه کار کوو؟ د ویب سایټ سټرکچر جوړو. کله چې مثال موږ یو ویب سایټ ډیزاین کوو اول HTML کې د هغه سټرکچر یعنی ساخ جوړو، لکه په پښتو کې چې موږ تاسو ورته ډانچه. CSS په دا کار نه کوي. CSS څه کار کوي؟ د CSS وظیفه د سټایل ورکول. لکه ویب سایټ د جوړ کو ارسه مثال فارم د جوړ کو بیکګراوند کې عکس غواړي ورکې، لیکلو ترنګ ورکې، سټایل ورکې. دا ټول کار د څه شی دی؟ د CSS دی. یعنی ګوره CSS اول مخفف درته وایم CSS stand for cascading style sheet دی، مخفف دی. او موږ تاسو CSS ورژن دریم ورژن لولو چې نن سبا اپډیټ دی. CSS اول تاسو تعریف دی، تعریفونه تشریح کوم. We CSS describe how HTML elements are to display on the screen or in other media. یعنی CSS تا وظیفه ده ته غواړې چې د HTML HTML ټیګ ته سټایل ورکړي او دا غواړي چې په یو څه باندې څنګه ښکاره شي. دا کار د څه دی؟ د CSS دی. یعنی کله چې موږ تاسو HTML ټیګونه ولیکو هغه ټیګونو ته سټایل ورکول. مثال غواړو هغه په یو براوزر کې چې شو شي سټایل ولري، ډیزاین ولري، لکه موږ تاسو زیاتره د CSS ټیګونه په هغه کې ویل په HTML کې لیکلو ته بیکګراوند سټایل ورکول، لیکلو ته سټایل ورکول. دا ټول د څه کار دی؟ دا د CSS کار دی. CSS به لیکل شوی CSS save a lot of work. CSS زموږ ډیر کار سیف کوي. یعنی دا سمانه لکه CSS د یو پروګرام د یو لانګویج دی چې دا زمون کار څنګه سیف کوي. لکه د مثال په تور ګورئ کنټرول د لیاوټ اف ملټیپل ویب پیجز آل اټس ون. لکه یو ویب سایټ د شپږ پیجه دی، ته غواړې دغه مثال ته غواړې چې د شپږ واړو ورکو صفو کې مثال عنوانونه د عنوانونو ته هیډینګ 1 سټایل ورکړي. نو دلته ستا سره CSS دا کار اسانوي. یعنې د CSS یو فایل ځان ته جوړ کړه، هغه ټیګ پکې ولیکه او د هغه ټیګ لینک د صفو سره جوړ کړه. نو دلته ګورې زمونږ کار څه کو؟ ډېر اسانه کو. زمونږ کار څه کو؟ اسانه کو. یعنې زمونږ وخت هم سیف کو. لکه دا CSS ما سره نه وي نو زه به ځم هرې صفحه کې به H1 ته همدا لیکم چې سټایل ایکول ټو بیکګراوند کلر یا مثال ټکس کلر ټیګونه به استعمالوم که نه. نو دلته دغه کار زمونږ او ستاسو به CSS څه کوي؟ اسانۍ د سره وخت هم سیف کېږي او کار ډېر په اسانۍ سره څه کېږي؟ ترسره کېږي. External sheet are stored in CSS file. یعنی external sheet نو څه مراده؟ لکه موږ او تاسو سره CSS چې د external استعمالیږي. external دا معنی چې دلته موږ او تاسو زده کوو چې د CSS سټایلونه موږ او تاسو په HTML کې په څو طریقو سره تطبیق کولی شو، استعمالولی شو. نو دلته د external style sheet are stored in CSS file دا معنی لکه موږ او تاسو دلته کولی شو د CSS فایلونو ټیګونه ځان ته ولیکو، په یو فایل کې سیو کړو او د هغه لینک دا فایل به CSS فایل لینک HTML سره اپلای کړو. د دې دا معنا ده. صحیح شو؟ اوس دلته موږ او تاسو بله داسې پوښتنه هم کوئ CSS why learn CSS؟ ولې موږ CSS استعمالوو؟ ساده دا خو تشریحات او ځینې وخت که څوک تاسو نه اګزام کې پوښتنه کې امتحان ورکوئ نو دا شیونه ورته لیکلی شئ. ریټن ټیسټ لپاره دا ښه دي. او که داسې شارټ انسر چاته ورکوئ نو ګوره سټایلینګ د HTML ټیګ CSS چې شی دی د HTML ټیګ ته سټایل ورکوي. که تاسو لیدلی وي ما تاسو ته یو عکس ښودلی و په مخکې ویډیوګانو کې. که زه یې دلته اوس وګورم زه یې سرچ کوم ګوګل چې هغه عکس پیدا شي
what is the differences between HTML and CSS. ګوره images ته ورشو لکه اول دا ګوګل مثال ونیسئ ګوره سرچ بټن دلته جوړه شوې دلته ګوره ټکست بیا سټایل اخیستی دی خو دا سټایل د څه شي کار دی CSS کار دی که نه اوس تاسو دلته کوم ریل اګزامپل زه وښیم وګورئ دا دی دا یو واضح مثال دی چې CSS کې څه HTML څه کار کوي او CSS څه وظیفه لري دلته دا مثال دوی واضح کړی دی نټ لږ سلو دی دا عکس راولي اوسه دا ګوره HTML کې څه جوړ شو سټرکچر ډانچه چې موږ او تاسو ورته ګوره CSS ګوره ورته کالي هر څه ډیزاین ورکړو دا بل مثال وګورئ دلته HTML سټرکچر جوړوي CSS ګوره ډیزاین هر څه ورکوي بیا جاوا سکرپټ څه کار کوي دا ایونټ حرکت ورکوي اوس دلته تاسو ته ګورئ دا واضح مثال دی صحیح شو ښه بل CSS څه کار کوي ریسپانسیبل ویب سایټ دا ریسپانسیبل ویب سایټ همدا معنا ورکوي وختي دا نقطه ما دلته اشاره هم ورته وکړه لکه مثال یو د HTML فایل دی اما د CSS یو فایل کې تاسو ډیزاین مثال د CSS یو فایل دی ته غواړې چې په شپږو پیجونو کې ویب سایټ ویب پیجو کې د ده دا لینک استعمال کړي دا په پخواني سیستم کې نه و لکه CSS 2 کې نه و CSS 3 کې اوس دا فیسیلیټي راغلی ریسپانسیبل ویب سایټ همدا معنی لکه زه تاسو دلته یو مثال زه در کومه دلته دا فکر وکړئ چې دا موږ سره CSS فایل دی کې مثال لیکلو ته هغه سټایل ورکول شوی دی چې CSS فایل شو دا موږ سره چې مثال هیډینګ 1 سټایل دی کې سیف دی یا بل څه شی اوس دلته تاسو سره دا هم د HTML یو ورقه ده دا هم د HTML یو ورقه ده دا هم یو ویب پیج دی دا هم یو ویب پیج دی دا هم یو ویب پیج دی صحیح شو دا هم یو ویب پیج دی دا هم یو ویب پیج دی او دا هم یو ویب پیج دی دکې څه کار شوی ته غواړې چې دکې هم هیډینګ 1 دی مثاله دکې هم هیډینګ 1 دی د مثال په توره همداسې دلته هم زه هیډینګ 1 غواړم استعمال کړمه دلته هم زه هیډینګ 1 سټایل لکه د فایل کې هیډینګ 1 سټایل دی دلته هم هیډینګ 1 سټایل استعمال کړم دلته هم زه د هیډینګ 1 سټایل استعمال کړم دلته هم د هیډینګ 1 سټایل استعمالوم زه غواړم دلته هم د هیډینګ 1 سټایل استعمالوم او دلته دا کار ګوره دا ته ریسپانسیبل ویب سایټ دا معنی یعنی ستا یو فایل CSS ته ته کولی شي دا په ټولو پیجونو کې څه کې استعمال کړي یعنی دا په CSS 2 کې دا طریقه نو CSS 3 کې تاسو لیدلی شئ دا اپډیټ دی ته ریسپانسیبل ویب سایټ دته ویل کېږي دا CSS کې موږ څه کوو جوړو دا کار موږ ته ډېر اسانه کړی انیمیشن آن ویب پیج انیمیشن پکې شته دی ټکسټ انیمیشن ورکو یو شیپ دی شیانو ته موږ څه ورکو پکچر ته انیمیشن ورکولی شو 2D and 3D transformation of HTML element 2D 3D transformation شته روټیټ کول پکې شته دی HTML ټیګ لکه هیډینګ 1 دی دا روټیټ کولی شي ویب سایټ ډیولپمنٹ پروسس فاسټ HTML CSS کې دا کار دی ویب سایټ مثال زر ډیولپ کېږي لکه سټایل هر څه زر ورکول کېږي ډیولپ کېږي دا پروسس کې په دې پروسس کې دا څه دی مثال ډېر فاسټ دی نو دا هغه شارټ پښتنه وي خو سمپل داسې زده کړئ چې CSS څوک درته وایي څه کار کوي CSS مخفف زده کړئ او CSS د HTML ټیګونو ته سټایل ورکوي ډیزاین ورکوي لیاوټ ته سټایل داسې هغه ورکوي سټایل ورکوي او مخفف دا شو چې CSS 3 به موږ او تاسو انشاءالله لولو پښتنه دا how to implement CSS tag in HTML د HTML ټیګونه د CSS ټیګونه موږ څنګه په HTML سره یوځای کولی شو تطبیق کولی شو
نو دلته پوښتنه دا ده چې دا څنګه کېږي. دا په دریو طریقو کېږي. درې طریقې زه صرف دې ویډیو کې تشریح کوم درته، بیا بلې ویډیو کې درته عملي استعمالومه. یو ایکسټرنل سټایل شیټ دی. ایکسټرنل سټایل شیټ څه معنی؟ لکه د نوټ پیډ یو فایل کې ته د سټایل ټیګ استعمال کې هملته CSS.css هغه کې سیف کې بیا ته غواړې چې هغه مثال په HTML سره استعمال کې لینک په د هغه ته جوړه لکه href هغه تاسو ویلو هایپر لینک ټیګ هغه ټیګ په ذریعه به ته د HTML فایل سره د CSS فایل سره کې لینک بای کې لکه د مثال ګورئ دغه د نوټ پیډ فایل دی دلته زه راغلم مثال مې ولیکو چې سټایل او دلته مې ولیکو سټایل یو ستاسو څه مثال واضح کوم او دلته مې ولیکو مثال H1 یا دلته راځم مثال په تور لیکم چې کلر داسې یو مثال لیکم مثال بلو داسې مثال ما ولیکلو. اوس دغه دا فایل زه مثال سیف کوم د CSS هغه کې .css نو زه چې دا کله HTML ټیګ سره استعمالوم نو زه به د لینک د دې ادرس لکه څنګه چې پکچر سره مونږ لینک جوړو اسې لینک به څه کوو جوړو به هلته به لینکو به لینک به مثال ولیکو ادرس او ډایرکټ به همدا سټایل چې څه باندې ته غواړې لکه H1 باندې غواړې په H1 په دې شیانو به څه شي اپلای به شي. نو دا کوم یو هغه مونږ سره د دې ته ایکسټرنل سټایل شیټ وایي. بل انټرنل سټایل شیټ ویل کېږي یا انلاین دا انلاین یا هغه انټرنل سټایل شیټ یا ان پیج سټایل شیټ دا څه معنی لکه ته غواړې چې د HTML د CSS ټیګونه HTML په هډ کې استعمال کړي هډ خو مې درته لیدلی پیژنې هډ کې لکه دلته هډ کې تاسو غواړئ د هډ مینس کې استعمال کړئ نو دا بیا کومه طریقه شو دته ویل کېږي انټرنل سټایل شیټ یا ان پیج سټایل شیټ او انلاین سټایل شیټ سمانه لکه دا طریقه تاسو په HTML کې چې مثال ډایرکټ هغه د CSS سټایل په ماډرن ټیګ کې استعمال کړي دته کوم سټایل ویل کېږي انلاین سټایل. ان شاء الله بل ویډیو کې به موږ عملی دا ګورو صرف مې دې ویډیو کې دا تشریح